33 پیری سبحان الله 33 پیری الحمدلله 34 پیری الله اکبر دا سو تسبیحات شو سل تسبیحات شو کنه دا سل تسبیحات شو او منځونه په ورځ کې سو دي 15 نو دا تسبیحات د ورځې څو ځله شو 1500 نو 1500 او الله تبارک وتعالی د یوې نیکۍ بدله په څو ورکوي په لس باندې الله تبارک وتعالی یو نیکی بدلی د مسلمان په لسو باندې نو چې 500 له 500 له په لسو کې ضرب ورکړي نو څو تنه جوړیږي 5000 کنه 5000 تنه جوړیږي نو د ورځې 5000 تسبیحات چې په هر مانځه پسې ته دا وایي د دې وجې ځل نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل وی چې کله دا تسبیحات تاسو د هر مانځه وروسته کوئ نو دا 5000 تسبیحات شو نو په تاسو کې داسې څوک شته چې هغه 5000 ګناهونه د ورځې وکړي 5000 ګناه څوک کولی شي نشي کولی نو هر مانځه پسې دا تسبیحات وایي دا 5000 نیکۍ دي نو 5000 ګناه خو یو انسان نشي کولی نو نیکۍ دي په ګناهونو باندې څه شولې زیاتې شوې چې هر مانځه پسې وروسته دا تسبیحات وایي نو پکار دا چې هر فرض مانځه پسې مونږ دا تسبیحات وایو د اوده کېدو په ټیم کې هم وایو کله چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په مدینه منوره کې 9 کاله تیر کړو د هجرت نه پس او په دې کې نبی علیه الصلاۃ والسلام ډېرې غزاګانې وکړې آخر تر دې پورې چې هغه لوی ښار هغه مبارک ښار مکه مکرمه هغه فتح شوله په دغه نخم کال د زبرګې میاشت وه هرقل بادشاہ ته دا خبر ورسېدو چې د مسلمانانو کم پیغمبر دی هغه وفات شوی دی او خلک بالکل وږې تږې ناستې قات سالفې ده نو تا ته دا ډېره ښه موقع ده چې په دوی باندې حمله وکړي په مدینه منوره حمله وکړي د مسلمانانو حکومت ختم کړي ځکه دغه زمانه کې د روم حکومت چې دې به ځان ته صفر طاقت ویلو لوی بادشاہی په دغه زمانه کې هغه د روم بادشاہی وه نو هرقل بادشاہ دا نه غوښتل چې په دنیا کې د زما د مقابلې یو بل بادشاہی موجود وي نو هرقل بادشاہ دا غوښتل چې په مدینه منوره باندې حمله وکړي او د مسلمانانو دا کم حکومت چې را روان دی دا ختم کړي نو چې کله دی خبر شو چې د مسلمانانو پیغمبر وفات شوی او دا ورته یو دروغ خبر رسېدلی و نو ده ویره دا موقع ده د حملې کولو ځکه په زړه کې د ده دا و چې دا پیغمبر چې دا رښتینی پیغمبر دی دته یو ځل نبی علیه الصلاۃ والسلام د اسلام د دعوت لپاره خط لیږلی و دله چې هغه خط ورسېدو په دغه زمانه کې ابو سفیان رضی الله تعالی عنه مسلمان شوی دی د مکې نه تللی و دغلته تجارت لا نو د ابو سفیان وغوښتو د نبی علیه الصلاۃ والسلام متعلق یې څه تپوسونه وکړه ابو سفیان وله جوابونه ورکړو نو دې هرقل بادشاہ خپل قوم ته وویل وی دغه سړی چې دی دا رښتینی پیغمبر دی دا رښتینی پیغمبر دی او داسې دی په خپل تخت باندې ناستو
وی زه چې په کمزۍ باندې ناست یم او په کمزۍ زما دا خپې پرتې دي یوه زمانه را روانه ده چې دلته به د هغه قدمونه را رسي دا ځای به م هغوی فتحه کوي او دا خبره وکړه وی کاش چې زه د ده په خوا کې ما به د ده خپې انځلې وي دا خبره وکړه او بیا خپل قوم ته دعوت ورکوي کو د دنیا او د آخرت کامیابی غواړئ نو راځئ چې په دغه پیغمبر باندې ایمان راوړو نو چې دا خبره وکړه خلکو یو انقلاب شروع کو غوغا شروع کړه ښه ته پې ایمان راوړي نو دی ویریدو نو خلکو ته ویل ما خو اسې ټوکې کولې تاسو مې کتئ چې تاسو په خپل دین کې څومره مضبوط یې بدبخته بادشاهي غوره کړه او دین اسلام یې پرېښودو نبی علیه السلام ته چې خبر راورسېدو نو نبی علیه السلام وفرمایل وی دنیا او د دنیا بادشاهي غوره کړه او آخرت یې پرېښود کو چېرته د ایمان راوړی وی د ده د وجې نه به په روم کې ډېر خلک مسلمانان شوي وو ځکه بادشاه و خو ده وی چې بادشاهي مې د لاسه ځي نو د خپل ایمان نه بیا واپس نو ښه ورته پته وه چې دا رښتینی پیغمبر دی خو چې کله خبر شو چې هغه وفات شوی دی نو دوی اوس موکه ده ځکه د هغه په ژوندانه باندې د هغه سره مقابله ممکنه نه وه دوی ځای چې اوس پې حمله وکړو 40,000 لښکرې د رومیانو تیار کړو 40,000 او د نبی علیه السلام مقابلې له روان شو په مدینه منوره باندې د حملې کولو دپاره دلته نبی علیه السلام ته خبر راورسېد د الله پاکه پیغمبره د روم چې کوم بادشاه د هرقل هغه په مدینه منوره باندې د حملې کولو اراده کړې ده نبی علیه السلام صحابه کرام راټول کړو وی دا خو ډېره زیاته بې خوندتیا ده چې هغه د روم نه را روان شي او په مدینه منوره باندې حمله وکړي زه چې موږ ورله مخکې لاړ شو موږ ورله مخکې ځو ځکه دا خو بې خوندتیا ده چې هغه راورسي او په موږ باندې حمله وکړي نبی علیه السلام د 10,000 لښکر تیار کو د مسلمانانو داسې لښکر چېرته مخکې نه دی تیار شوی داسې لښکر مخکې د مسلمانانو چېرته نه دی تیار شوی دا په اول ځل باندې د مسلمانانو دومره غټ لښکر تیار شو خو دا موسم چې دا سخته ګرمي وه سخت ګرمۍ کې دا غذا راغلی ده او بل ته د مدینې منورې باغونه چې وو هغه هم پخ شوي وو کجورې پخ شوي وي نو نبی علیه السلام صحابه کرامو ته وفرمایل وی ځئ چې غذا له ځو نو دلته کې منافقینو پروپیګنډه شروع کړه وی دې ګرمۍ ته وګوره او د ده غذا له تلو ته وګوره او روم کم ځای کې دی دومره لرې تلو نو منافقین خپل ملګرو ته وی په کلاره کښېنئ ګرمي ده لا تنفروا فی الحر ګرمۍ کې مه وځئ دا ګرمي ده په دې ګرمۍ کې سفرونه نه کېږي الله تبارک وتعالی آیت نازل کو قل نار جهنم اشد حرا د الله پاکه پیغمبر وویته اور د جهنم د دې غرمونه ډېر ګرم دی تاسو وایئ ګرمي ده مه وځئ که نه ووایه اور د جهنم ګوره ډېر زیات ګرم دی نبی علیه السلام دلته کې لوی لښکر د مسلمانانو تیار شو 10,000 نو د هغې دپاره د سورلوم د ضرورت و د هغې دپاره د جنگ د سامان هم ضرورت و نو نبی علیه السلام اعلان وکړو په دې غذا کې ویره چنده راوړئ دا واحد غذا ده چې په دې کې نبی علیه السلام د چندې اعلان کړی دی مخکې غذاګانو کې به نبی علیه السلام داسې پټه غونته خبره کوله چې دا راز پاش نشي دلته یې ښکاره اعلان وکړو وی چنده راوړئ ځکه چې جنګ مو د ډېر یو لوی طاقت سره دی جهاد د یو ډېر لوی طاقت سره دی رومیان دي د زمانې ځان ته سپر طاقت وایي
او دویم سفر هم وګت دی لښکر هم زیات دی د جنگ سامان هم نشته دی چنده راوړئ هر صحابي کور ته روان شو زی چې چنده راوړي عمر رضی الله تعالی فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د چندي اعلان وکړ زه ډیر زیات خوشاله شوم خوشاله دا شوم چې په دې ورځو کې زما سره لږ مال موجود او مالدار وم ما وی چې زه دا ځل خو به د ابوبکر نه نمبر وسم کنه دا ځل د ابوبکر نه نمبر وسم چې نبی علیه الصلاۃ والسلام اعلان وکړ کور ته لاړم کور کې چې مې څومره سامان هغه مې په منځ باندې نیم کو او نیم سامان مې کور پرېښود او نیم مې راوړ د نبی علیه الصلاۃ والسلام خوا کې مې ورته وکړ او خوا ته ورسره کېناستم خوشحالېږم چې ما ډېر سامان راوړی دی وی ابوبکر رضی الله تعالی عنه هم څه سامان راغستی دی راوړو د نبی علیه الصلاۃ والسلام خوا ته یې کېښود په چنده کې هغه ورته کېناست زه د ابوبکر سامان ته ګورم خپل ته ګورم خوشحالېږم چې زه دا ځل مې د ابوبکر نه وګټله زما سامان ډېر دی د ابوبکر رضی الله تعالی عنه نه وی عثمان رضی الله تعالی عنه هم کور ته لاړو چې کور ته لاړو 300 آسونه او زر اشرفی عثمان رضی الله تعالی عنه راوړي 300 آسونه او زر اشرفی دا اشرفی چې دی دینار ته ویلی شي دا د سرو زرو پیسه د ډېرې قیمتي روپۍ دي نو عثمان رضی الله تعالی چې کور ته لاړو نو زر اشرفی او 300 آسونه را روان کړي د نبی علیه الصلاۃ والسلام خواله راوستو وی د الله پاک پیغمبر دا په چنده کې قبول کا 300 آسونه مونږ هم وایو مونږ چنده ورکو که نه مونږ هم چنده ورکو 10 روپۍ ګور هغه ورکو مونږ ما چنده ورکړه نبی علیه الصلاۃ والسلام دا زر اشرفۍ په لاس کې نیولي صحابه کرام فرمایي وی نبی علیه السلام په دې لاس کې داسې اړولې راړولې او دومره ورته خوشحالېده که نه نبی علیه السلام وفرمیل چې عثمان د نن نه بعد څه عمل کوي دته نقصان نشي رسولی عثمان چې څه کوي کوه تا ته د نن نه بعد یو عمل نقصان نه در رسوي دا مطلب نه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته وفرمیل چې ګناه کوه مطلب دا دی الله به دې نن نه بعد د ګناه نه ساتي ته به د نن نه بعد ګناه د سره کوي نه دومره خوشحاله شو نبی علیه الصلاۃ والسلام د عثمان رضی الله تعالی عنه په هغې مال باندې ویخه نبی علیه الصلاۃ والسلام زما طرف ته متوجه شو عمره څه دې راوړي دي په چنده کې ما ورته وایي چې د الله پاک پیغمبره په کور کې مې چې څومره سامان و هغه مې په منځ نیم کو نیم مې کور پرېښود او نیم مې دا راوړی دی چې ښه ابوبکر نه تپوس وکړو چې ابوبکر څه دې راوړي دي چې د الله پاک پیغمبر د کور ټول سامان مې راوړی دی ښه کور کې څه هغه دې هر څه راوړي دي وی او وی ابوبکر په کور کې دي بچو ته څه پرېښي دي وی د الله پاکه پیغمبر ستا او د الله نوم مې ورته پرېښی دی په کور کې مې بچو ته الله او د الله رسول پرېښی دی په کور کې چې څه هغه مې ټول راوړي دي عمر وی ما وویل چې د ابوبکر سره مقابله نه کېږي ما خو چې زه به د ابوبکر نه نن وګټم ما خو د کور سامان په منظم کړی ابوبکر خو چې په کور کې څه منتاغې ټول راوړي دي دا د هغې د نبي علیه الصلاۃ والسلام سره مینه محبت وه چې کور کې څه سامان هغه ټول راوړی ها دا د هغې یقین او دا د هغې عقیده و علما لیکي ما تعالی دا جایز نه دی چې د کور ټول سامان په چنده کې ورکو ځکه زمونږ دومره عقیده نشته دی دومره ایمان نشته دی د کور ټول سامان کو د الله په لار کې ورکړو سبا به خیر غواړي بیا به څه غواړي خیر غواړي بل ته به لاس نیسي نو د هغې نه ښه دا چې د خپل ټول سامان د الله په لاره کې نه ورکړي ستې د بچو له پرېږدي د هغې خو یقین و د هغې عقیده وه الله تبارک وتعالی به ورله اخ که شانتې بندوبست کو
نو دا د صحابه کرامو په دین کې د یو بل سره سیالي وه چې یو صحابي وي زه به د ده نه نوم ګټم بل وي زه به نوم ګټم د هغې د یو بل سره په دین کې سیالي وه زمونږ د یو بل سره سیالي ده خو په دنیا کې ښه د ګاډی اخیستی دی زه به هم ګاډی اخلم خد بنگله جوړ کړه زبم بنگله جوړوما خد پلان کې زی 2 روپیو ګټلې زما د ابم دومره ګټې کو حلالي وي کو حرامي وي ګاډی په حلال اغسته کو په حرام اغسته دي کوري په حلال جوړ کړه کو په حرام جوړ کړه دي خو بس زبم جوړوما دې ته نه ګورو چې دا پیسې حلال دي کو حرام دي زمونږ سیالي د یو بل سره په دنیا کې دا په پیسو کې دا اگر چې هغه حرام ولې نه وي د صحابه کرامو سیالي د یو بل سره په دین کې وه او دا د مسلمان شان هم دی چې دوی به یو بل سره سیالي په دین کې کوي دیو جنا یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام له دا غریب صحابه کرام رالو د الله پاک پیغمبره زمونږ نه مالدار صحابه کرام مخکې شو په نیکو کې هغه زمونږ نه مخکې شو ځکه چې مونږ منځونه کوو هغې هم منځونه کوي مونږ روجې نیسو هغې هم روجې نیسي مونږ ذکر کوو هغې هم ذکر کوي خو د الله پاک پیغمبر هغه خیراتونه کوي او مونږ خیرات نشو کولی هغې صدقې ورکوي مونږ صدقې نشو ورکولی ځکه هغه مالدار دی او مونږ غریبانان یو ناغه زمونږ نه په نیکو کې مخکې لاړو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی زه درته یو عمل ښیم تاسو به د مالدارو نه مخکې شئ غریب صحابه کرامو ته فرمایل وی کم نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایل وی د هر فرض مانځه نه وروستو 33 پیرې سبحان الله 33 پیرې الحمدلله او 34 پیرې الله اکبر وایي دا د هر فرض مانځه نه کوئ د دې دومره ثواب دی چې دومره ثواب د مالدارانو د صدقو نشته دی تاسو به د هغې نه مخکې شئ یو روایت کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل د اوده کېدو په ټایم کې دا وایي چې کله اوده کېږئ 33 پیرې سبحان الله 33 پیرې الحمدلله او 34 پیرې الله اکبر وایي نو غریب صحابه کرام خوشحاله شو وی زمونږ د مالدارانو نه به اوس مخکې شو غریبو صحابه کرامو د هر مانځه نه وروستو دا وظیفه شروع کړه دا ذکر یې شروع کړو مالدار صحابه کرام پې خبر شو ویل هغوی وی دا موږ نشو کولی سو چې تاسو یې کوئ چې موږ به هم کوو که نه نو مالدار صحابه کرام هم دا ذکر شروع کړو هغې هم دا شروع کو نا غریب صحابه کرام بیا لاړل نبی علیه الصلاة والسلام لره وی د الله پاک پیغمبره خو زمونږ سره یو شان نه بیا زمونږ نه مخکې شو ځکه چې دا کم ذکر مونږ کو دا خو هغې هم شروع کو نو هغې خو صدقې هم ورکوي زکاتونه ورکوي خیراتونه کوي نو د هغې ثواب خو بیا جدا دی خو بیا زمونږ نه مخکې لاړو نو نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل په دې کې مونږ اوس څه نشو ویلی ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء دا خو د الله فضل دی نو هغوی ته یې ورکړی نو اوس پکې زه څه ووامه اوس پکې زه څه ووامه دا خو الله هغې له دا مالداري ورکړې ده نو دا خو د الله فضل دی نو چې دا هغې له ورکړی دی نو د صحابه کرامو د یو بل سره سیالي د په دین کارونو کې وه په نیکو کې وه دا ذکر مې درته وښو دا ذکر تاسو کوئ هر مانځه پسې وروستو 33 پیرې سبحان الله 33 پیرې الحمدلله 34 پیرې الله اکبر دا سو تسبیحات شو سل تسبیحات شو کنه دا سل تسبیحات شو او منځونه په ورځ کې څو دي 5 نو دا تسبیحات د ورځې څو ځله شو 500 نو 500 او الله تبارک وتعالی د یوې نیکۍ بدله په څو ورکوي په 10 باندې الله تبارک وتعالی یوه نیکي بدلی د مسلمان په 10 باندې نو چې 500 له 500 له په 10 کې ضرب ورکړي نو څو ترې نه جوړېږي 50,000 که نه 50,000 ترې نه جوړېږي نو د ورځې 50,000 تسبیحات شو چې په هر مانځه پسې ته دا وایي
د دې وجې نه یو ځل نبي علیه الصلاة وسلام وفرمایل وی چې کله دا تسبیحات تاسو د هر مانځه نه وروسته کوئ نو دا 15,000 تسبیحات شو. نو په تاسو کې داسې څوک شته چې هغه 15,000 ګناهونه د ورځې وکړي؟ 15,000 ګناه څوک کولی شي؟ نشي کولی. نو هر مانځه پسې دا تسبیحات وایي دا 15,000 نیکۍ دي. نو 15,000 ګناه خو یو انسان نشي کولی. نو نیکۍ دي په ګناهونو باندې څه شولې؟ زیاتې شوې چې هر مانځه پسې وروسته دا تسبیحات وایي. نو پکار دا چې هر فرض مانځه پسې مونږ دا تسبیحات وایو، د اوده کېدو په ټایم کې هم وایو. نو عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی ابوبکر رانه بیا دلته مخکې شو. نو ما وی چې د ابوبکر مقابله ګرانه ده. نبی علیه الصلاة وسلام د زبرګې میاشت وه، 5 تاریخ و او تبوک په طرف باندې روان شو او 10,000 لښکر ورسره دی. په دې کې څه صحابه کرام رالو او نبی علیه الصلاة وسلام ته وفرمایل وی د الله پاک پیغمبر مونږ له سورلی راکړه چې مونږ در سره جهاد لاړ شو. غریب صحابه کرام مونږ لم څه اسونه اوښان څه خر پکار دی چې مونږ پې سواره شو، ستا سره ملګري شو، غزا له لاړ شو. نبی علیه الصلاة وسلام ورته وفرمایل وی ما سره خو څه شی نشته چې زه تاسو له درکمه. هغه صحابه کرام د هغې ځای نه په ژړا باندې روان شو، ژړلې چې موږ د نبی علیه السلام نه پاتې کېږو او نبی علیه السلام غزا له روان دی. الله تبارک وتعالی آیاتونه نازل کړو ولا علی الذین اذا ما اتوک لتحملهم قلت لا اجد ما احملکم علیه تولوا واعینهم تفیض من الدمع حزنا الا یجدوا ما ينفقون. د سترګو نه یې اوښکې بهیدې او واپس روانو ژړلې چې موږ نبی علیه الصلاة وسلام نه د غزا نه پاتې کېږو. ټول مسلمانان غزا له لاړو. مدینه منوره کې صرف یا څوک پاتې شو؟ ضعیفان بوډاګان پاتې شو، یا معذوره پاتې شو، یا ښځې پاتې شوې، یا منافقین پاتې شو، یا د غریب صحابه کرام پاتې شو. غریب صحابه کرام او نبی علیه الصلاة والسلام چې کله روانېدو نو علي رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل وی ته پاتې شه، ته به د کورونو خیال ساتي. ته به څه ساتي؟ د کورونو خیال ساتي. خپل نایب یې وګرځه وی ته پاتې شه، ته موږ سره مزه. نو چې نبی علیه الصلاة والسلام روانېدو علي رضی الله تعالی عنہ ورته وفرمایل وی د الله پاک پیغمبره ته ما د ښځو د بچو سره پرېږدي؟ ته په مدینه کې ما د زنانو سره پرېږدې او د ماشومانو سره مې پرېږده، په خپله رانه ځئ. علي رضی الله تعالی خفه شو. نو نبی علیه الصلاة وسلام ورته وفرمایل وی ای علي خوښه دې نه ده چې ته زما دپاره داسې شي لکه څنګه چې هارون د موسی علیه الصلاة وسلام دپاره و. څنګه چې هارون د موسی علیه الصلاة وسلام دپاره و. نو خوښه دې نه ده چې داسې ته زما دپاره شي. خو وی زما نه وروسته بل پیغمبر راتلونکی نشته دی. په دې باندې علي رضی الله تعالی عنہ ډېر زیات خوشحاله شو. علي رضی الله تعالی عنہ پاتې شو او نبی علیه السلام د صحابه کرامو سره روان شو. چې کله روان شو ابو ذر رضی الله تعالی عنہ فرمایي دا یو مشر صحابي دی، ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنہ. دیو چې نبی علیه الصلاة والسلام روان شو زما سره اوښه هوا ډېره ټپه ټیپه وه، کمزورې وه. وی ما وی چې یاره دا خو د دومره د اوږد سفر نه ده، خو 2-3 ورځې به له لږ خوراک ورکړم، دا به لږه سربه شي، لږ طاقت به پکې راشي، بیا په نبي علیه الصلاة والسلام پسې روان شم. وی زه پاتې شوم. چې پاتې شوم وی ګیاګانې مې راوړې، خوراکونه مې راوړه، اوښې ته مې اچول. وی یو 2 ورځې تېرې شوې خو په اوښه کې هېڅ فرق رانغی، اوس فرق پکې رانغی. وی ما چې یاره دا خو نه سربېږي، اوښه مې پرېښوده، پیدل روان شوم په نبي علیه الصلاة والسلام پسې. منډه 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 وي حتی تر دې پورې چې په یو ځای کې مې نبي علیه السلام او صحابه کرام ورسول. چې مې رسول وی نبی علیه الصلاة والسلام چې زه ولیدم ډېر زیات خوشحاله شو. ابو ذر ته څنګه رالې؟ د الله پاک پیغمبره پیدل رالم، پیدل دې موږ ته ځان راورسوه. او وی نبی علیه السلام موسکی شو چې ابو ذر موږ پسې یوازې رالې، موږ پسې
یوازې رالی خو د دنیا نه بم یوازې ځي ګورې یوه ورا ما پسې یوازې رالی او د دنیا نه بم یوازې ځي او د الله تبارک وتعالی ته به هم یوازې پاسي چې دا راته وویل بهرحال بیا دغه شانتې وشوله هم ابو ذر غفاری رضی الله تعالی په سفر باندې روانو ربزه مقام ورته وی هلته کې بیمار شو هلته کې وفات شو هېڅوک نو بلکل یوازې وفات شو حتی تر دې پورې دومره هم څوک نو چې کفن دفن یې کړی وی بیا څه ټایم بعد عثمان غني رضی الله تعالی راغی چې ولیدو نو بیا یې پې جنازه وکړه او هلته یې دفن کړو هلته یې دفن کړو نو وفات شي هم دقې شانتې یوازې بیا بلکل وی زه ورسره د هغې ځای نه ملګری شوم روان شوم وی تلو په لاره باندې بیا هغه د سمودیانو کنډرات رالو سمودیانو کنډرات رالو چې هلته څنګه ورسېدل نبی علیه صلات وسلام سر مبارک کته کو د الله تبارک وتعالی ذکر شروع کو استغفار شروع کو صحابه کرامو ته فرمایل وی د دې ځای نه په منډه باندې تېرېږئ دې ځای نه په منډه باندې تېرېږئ او دې ځای کې به اوبه هم ګورئ نسکئ دا وفرمایل نبی علیه صلات وسلام او په انتهایی عجز باندې روان دی او سر یې ښکته نیولی وایي ځکه دا هغه مقام دی چې دلته د الله عذاب راغلی دی دا هغه مقام دی چې دلته نافرمانه خلک الله د دنیا نه پناه کړی دی په عاجزۍ سر روان دی نبی علیه السلام استغفار وایي سر یې ټیټ نیولی صحابه کرامو ته فرمایي وي زر د دې ځای نه وځئ ځکه په دې باندې اوس هم د الله غضب او غصه ده په دې ځای زر تیریږئ خو ډېره لویه مجموعه ډېر زره کسانو نو د نبی علیه السلام اواز هر چا وانه اورېدو وي دلته به اوبه موبه هم نسکئ اوبه به نسکئ نو د اواز خو ټولو کسانو وانه اورېدو بعضې کسانو د هغې نه لږې اوبه هم وڅکلې بعضو پکې اوړه واغږل اوړه یې ځان له تیار کړو ډوډو موړو دپاره اوړه یې په هغې اوبو باندې واغږل بیا چې نبي علیه صلات وسلام خبر شو وی د الله پاکه پیغمبر بعضې کسانو تی اوړه غږلي په هغې اوبو باندې نبي علیه السلام وفرمایل دغه ډوډۍ مه استعمالوئ دا اوښانو له ورکئ دا اوښانو له ورکئ په دې ځای باندې زر تېرېږئ اوس هم علما لیکي چې په کم مقام باندې عذاب راغلی د الله نافرمان خلک پکې تېر شوی دغلته مه ورځه دغلته مه ورځه الله دې زموږ په حال رحم وکړي مونږ وایو دا کنډرات دي دا آثار قدیمه دي چکر له وله لاړ شي هلته کې د الله نافرمانۍ کوي هلته داسې ښځې ګرځي چې په نیمو جامو کې ګرځي هلته موږ د سیل ځای رخ کړی موږ د چکر ځای رخ کړی دې ته نه ګورو چې دا کنډرات د چا نه پاتې شوي دي دا ولې پاتې شوي دي دا هغه خلکو چې د الله نافرمان او د الله عذاب پرې راغلی دی هلته کې لاړ شه د الله نه ویرېږه عبرت حاصل کا دا نافرمان خلکو الله ته مخ د ځمکې وزګار کړی دی استغفار وایا الله ته په جړا شه په دغې ځای کې مونږ ته د سیل او د چکر ځای رخ کړی داسې ده که نه ده بلکې حکومت پې ټیکس مقرر کړی چې زی ورته نه په دروازه کې پیسې واخلي وي دومره پیسې راکړه لاړ شه ځان له پکې پټوان مټوان وباسه وګرځه راوګرځه چکر وخه چکر نه عبرت حاصل که لاړ شه دا د عبرت حاصلولو ځای دی نو داسې ځای ته به چکر له نه ځې کو ځې نو عبرت له ورشه په منډه ترې وځه بیا ایسارېږه پکې مه نو د سمودیانو په هغې ځایونو باندې نبي علیه صلات وسلام ورغی چې لږ مخکې لاړو صحابه کرامو ته وفرمایل وی د الله پاکه پیغمبره تږي شوي یو څاروي هم تږي شوي دي اوبه نشته د څه وکړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل وی دلته کې یو چینه ده خو هغه چینې ته چې ورسئ اوبه به ترې نسکئ اوبه به ترې نسکئ وی صحیح ده هغې چینې له چې ورسېدل صحابه کرام وکتل بیا کې اوبه شته دی نه نو هغې نه خو داسې یو ساس کې غونته روزي اوبه پکې شته نه د الله پاکه پیغمبر ته وفرمایل چې اوبه دې مسکه په هغې کې اوبه شته دی نه مونږ دې څه وڅکو
نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل دغه لږ اوبه تی مال راوړی دغه معمولی اوبه تی مال راوړی وی ټیک ده د صحابه کرامو ته په لوښي کې لږ غونته اوبه راواغستې او هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام راوړي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام راوړي نبی علیہ السلام په خپل لاړې مبارکې ټوکړي هغه اوبو کې ویلال شه دا اوبه واپس په دې چینه کې توې کړي واپس په دې چینه کې واړوي صحابه کرام هغه اوبه واغستې واپس په هغه چینه کې واړولې نبی علیہ السلام لږ صبر وکړي لږ صبر چې لږ صبر وکړو چینه داسې روانه شو داسې روانه لکه د اوبو لختې چې بهیږي داسې روانه شوه نبی علیہ السلام فرمایل په خپله تی وبس کې خپل څاروي پې وبکئ هلته کې خوا کې نبی علیہ السلام یو صحابي نبی علیہ السلام ورته فرمایل ای زما صحابي یو وخت به راشي چې د دې چیني نه به دلته دا ټول علاقه شنه وي دلته به لوی باغات جوړ شي او صحابه کرام فرمایي موږ په خپلو سترګو ولیدل چې هغه علاقه کې بیا باغات جوړ شو هغې چیني د وجې نه بهرحال نبی علیہ السلام تبوک مقام ته ورسېدو هلته یې پړاو واچو خو مقابلې له هرقل بادشاه رانغی ځکه هرقل بادشاه بیا خبر شو چې دا خبر دروغ دی چې مسلمانانو پیغمبر وفات شوی دی دا دروغ دی نو هغه بیا رانغی وی د پیغمبر سره مقابله نه کېږي هغه د هغې ځای نه واپس تښتېدلی و واپس تللی و نبی علیہ السلام هلته 20 ورځې تېرې کړې مقابلې له څوک رانلو نبی علیہ السلام وفرمیل چې دوی نه راځي نو موږ پسې هم نه ورځو پرېږدوئ موږ رالو خو فایده څه وشوله فایده دا وشوه چې هلته کې ګیر چاپېره چې کم قبایل پاتې کېدو خلک پاتې کېدو په هغې باندې د مسلمانانو یو روب پرېوته د مسلمانانو یو یره پې پرېوته چې دا خو ډېر زورور دي د زمانې هغه سوپر طاقت چې ځان ته وایي روم په هغې پسې راغلي دي او هغه ترې نه وتښتېدل هغې ته وتښتېدل نو هغه خلک چې هغه ټول مسلمانان شو ګیر چابېره چې کوم قبایلو ډېر خلک مسلمانان شو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د هغې ځای نه واپس راغی مدینې منورې ته چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته که نه نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره تمام مخلصین مؤمنان تلي وو خو په مدینه منوره کې صرف یا څوک پاتې شوي منافقین پاتې شوي یا معذورین پاتې شوي یا ښځې او ماشومان پاتې شوي خو په دې کې 3 صحیح مؤمنان هم پاتې شوي د نبی علیہ السلام نه وروستو 3 صحیح مسلمانان هم پاتې شوي چې دا غزوه تبوک ته نه وتلي په هغې کې یو کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنہ دویم مراره ابن ربیع رضی الله تعالی عنہ او دریم هلال ابن امیه رضی الله تعالی عنہ دا صحیح مسلمانانو خو دویم د نبی علیہ السلام سره نه وتلي پاتې شوتي دا مراره ابن ربیع رضی الله تعالی عنہ دا یو صحابي چې دی دا کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنہ دی فرمایي وی په دې ورځو کې د ټول نه مالدار زم په دغه ورځو کې د ټول نه مالدار زه په دغه ورځو کې وم او ما ځان له 2 خیم ساتلی وي او ښه سمې مې سر بې کړې وي ما چې نبی علیہ السلام غزا له ځي که نه زه به ورسره په دې وښو باندې ځم نبی علیہ السلام اعلان وکړ زه چې زه غزا له ما چې زما سره ښې سربي وښې موجود دي دوی به ځي زه پسې سبا وځم لاندې به یې کړم سبا شو بیا وی ناراستیا را باندې راله ما چې زه بله ورځ به پسې لاړ شم بله ورځ شو ما چې زه بله ورځ به پسې لاړ شم دویمه درېیمه ورځ شوه چې خبرېدم نبی علیہ السلام را دومره لرې تله چې بیا پسې زما تله ممکن نه ناراستیا پاتې کړم ناراستیا د وجې نه او دا یو صحابي خو د دې وجې نه پاتې شوی و چې د په دغه ورځ ډېر خپلوان راغلي وو ټول خپلوان یې په دغه ورځو کې راغلي وو نو چې د خپلوانو ته وکتل د هغوی سره مصروفه شو زه ډېرې غذاګانې مې د نبي علیہ السلام سره کړي دا رشته دار اوس راغلي دي لږ پاتې شم لاړ به نه شم نو او دا یو صحابي چې و د ده غټ باغ و یاره دا باغ مې پخ شوی دی کجوري دي دا خو لوی سفر دی چې واپس راځم دا به مرغو خرابي کړي دا کجوري ټولې دا به ورته اوي شوي نو هرې غذا له تلې مه خو زه په دې کې به لاړ نه شم د دې وجې نه پاتې شو دا کعب ابن مالک رضی الله تعالی فرمایي یو ځل راووتم مدینه منوره کې ګیر چاپېره ګرځم
ګورم نو یا مې نظر په ښځو لګي نو چې ځان ته مې وکتل ما چې زه خو ښځه هم نه یم، یا مې په معذورینو نظر لګي نو چې ځان ته مې وکتل زه خو معذور هم نه یم، یا مې نظر لګي په بوډاګانو لګي نو چې ځان ته مې وکتل زه خو بوډا هم نه یم، یا مې نظر په غریبو صحابه کرامو ګوري چې سورلي ورسره نه و چې غزاله تللی وی نو زما سره خو دوه اوښې ولاړې دي. وی انتهایی خفه شو، انتهایی خفه شوم چې دا رانه څه وشو، دا رانه څه شوي دي. نبی علیه الصلاة والسلام چې د غزا نه واپس راغی مسجد نبوي کې کېناست، چې کېناستو منافقین راځي بانې کوي، یو سوی بل سوی بانه کوي. نبی علیه الصلاة والسلام خو پیژندل چې دا منافقین دي. نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي ښه ټیک ته صحیح ده ځه. یو منافق پکې راغی وی د الله پاک پیغمبر زه ځکه پاتې شوی یم چې تا ته پته ده زه لږ د ښځو شوقي یم او د روم ښځې چې دي هغه ډېرې ښایسته دي، ښکلې ښکلې ښځې دي، نو ما ویل چې هلته به بله فتنه کې به اخته شم، ته دغې وجې نه یم تللی. نبي علیه السلام ورته وایي ښه ځه ټیک ده ځه. دا کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي وي زه هم د جومات په ګوټ کې داسې ناست وم، وي ځان له مې سوچ کو چې یاره نبي علیه الصلاة والسلام ته دروغ وامه جو خلاص به شمه. ملګرو راته مو ویل چې نبی علیه الصلاة والسلام ته دروغ ووایه خلاص به شي. بیا مې سوچ کو چې نبی علیه الصلاة والسلام ته دروغ ووامه چې یا بیمار وم یا بل څه یا بل څه، نو د نبی علیه السلام خو به پورې باسم، خبره به ورته وکړم، ټیک شو زه به ځان خلاص کړم. خو که الله تبارک وتعالی ورته ووایي چې دا کعب بن مالک دروغ وایي نو بیا زه به نبی علیه السلام ته دروغ ووایم، نبی علیه السلام به دوکه کړم. خو که الله ورته ووایي چې دا کعب بن مالک دروغ وایي نو بیا به څه کېږي که نه. ځان سره مې کرل ریبل کول، ما وایي چې یاره رښتیا وامه. داسې پاڅېدم د نبی علیه الصلاة والسلام خوا ورلم. نبی علیه الصلاة والسلام چې ما ته داسې وکتل مسکی شو، خو مسکی شو خو د خفګان مسکای وه، خفګان مسکای وه. بیا رانه مخ داسې واړو، ما ورته وایي چې د الله پاکه پیغمبره زما د الله په ذات باندې قسم زه رښتینی مسلمان یم، زه صحیح مسلمان یم، د الله پاکه پیغمبره ما منافق مه حسابوه. نبی علیه الصلاة والسلام راته وفرمایل چې ستا سره چې هغه دوه اوښې وي تا چې زه په غزا لځم هغه در سره نشته، د الله پاکه پیغمبر را سره ولاړې دي، ولې نه یې تللی؟ ما ورته وایي چې د الله پاکه پیغمبر د سستیا د وجې نه پاتې شوی، هېڅ عذر نه و، هېڅ خبره نه وه، خو د ناراستۍ د وجې نه پاتې شوی یم. نبی علیه الصلاة والسلام راته وفرمایل چې زه ستا معامله زه په الله پرېږدم، زه ستا معامله په الله باندې پرېږدم. راپاڅېدم د نبی علیه الصلاة والسلام نه خفه یم، سخت خفه یم چې بار ته ووتم. تپوس مې وکړو چې زما په شانتې کار د بل چا سره هم شوی دی. صحابه کرامو راته وفرمایل چې او ستا دوه ملګري نور هم شته، هلال ابن امیه او مراره ابن ربیع هم ستا په شان دي، هغې ماسې پاتې شوي دي. زړه ته مې لږه تسلي راله، ما چې زه خو ډېر زیات کمزور یم، خو خو بدري صحابه کرام دي، خو بدري صحابه کرام دي، خیر دی که زه کمزور یم. زړه ته مې لږه تسلي راله، وروتم بار ته. نبی علیه ورځ چې تېرې شوې، نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې د دې دریو صحابه کرامو سره به څوک خبرې نه کوئ، هېڅوک په سره خبرې نه کوئ، سلام به پرې نه اچوئ، او که سلام یې در باندې واچو جواب به ولم نه ورکوئ. جومات ته رالمه، په نبی علیه الصلاة والسلام مې سلام ور واچو، نبی علیه السلام جواب رانه کړو، صحابه کرامو راله جواب رانه کړو. داسې کېناستم، نبی علیه الصلاة والسلام ته داسې وګورم، نو نبی علیه السلام رانه مخ واړی، نبی علیه السلام رانه مخ واړی. چې بیا زه داسې کېنم نو چې زما بل طرف ته خیال شي نو دا نبی علیه السلام ما ته ګوري، زه یې پر سترګو کې ساتم، نو چې زه اخوا ګورم ما ته نبی علیه السلام ګوري، خو چې زه نبی علیه السلام ته مخ واړم نو نبی علیه السلام زما نه مخ واړی. په مانځه باندې ودرېدم، مانځه کې مې داسې په دې سترګې په دې ګوټ کې نبی علیه الصلاة والسلام ته به کتل، نبی علیه السلام به ما ته کتل، خو چې پوه به راباندې شوی نبی علیه السلام به رانه مخ واړه،
مخ واړه وی سخت خپه ومه وی بار ته راووتم په صحابه کرامو مې سلام واچو وی صحابه کرامو راله د سلام جواب رانه کړو ډېر سخت خپه شومه وی د تره زوی مو ابو قتاده رضی الله تعالی عنه د هغه کره کور ته لاړم ما په ابو قتاده باندې سلام په کور کې ور واچو هغه رالم جواب رانه کو ما ورته وی چې ابو قتاده زه مسلمان نه یم زه د الله او د الله د رسول سره مینه نه لرم خاموش دی ما ته څه نه وایي ما ورته وی چې ابو قتاده زه د الله او د الله د رسول سره مینه نه لرم بیا خاموشه دی په درېیم ځل مې ورته وي چې ابو قتاده تا ته وایم د تره زویه تا ته وایم زه د نبي علیه السلام سره مینه نه لرم زه د الله سره مینه نه لرم هغه راته دقه شانتې په جواب کوي چې ما ته څه پته ده چې ته د الله د رسول سره مینه لري او که نه لري او چې دا خبره مې واورېده که نه سترګو نه مې اوښکې روانې شوې چې خلکو خو زما په ایمان هم شک دی اوس خو زما په ایمان کې د خلکو شک پیدا شو چې دا مسلمان دی او که نه دی سحر له بازار ته ووتمه په بازار کې ګرځم یو ته ګورم بل ته ګورم چې ما ته به څوک اواز وکړي خو زما سره کم سړی راته ګوري نظر رانه اړی ځکه نبي علیه السلام حکم کړی که نه چې خبرې ورسره مه کوئ بازار کې روان یم وی هلته کې یو عیسایي و تجارت له راغلی و د نجران عیسایي وی هغه اواز وکړو داسې چا نه یې تپوس وکړو چې کعب ابن مالک څوک دی وی ورته ورته اشاره وکړه دا پورې چې روان دی دا کعب ابن مالک دی ما له خوا نه راغی په لاس کې راله داسې یو خط راکوي ما ته چې دا څه دي وی چې دا د شام د بادشاه خط دی تا ته یې رالیږلی دی ما چې د شام بادشاه ما ته خط څه دي پکې چې کور ته لاړم خط مې کولو کو هغه راته خط رالیږلی و په خط کې دا لیکلي چې ای کعب ابن مالکه زه خبر شوی وم چې ستاسو پیغمبر په تاسو ډېر ظلمونه کوي او ستا سره ډېر زیاتې راغستی دی راشه عیسایي شه زموږ دروازې تا ته کولو دي راشه عیسایي شه او زموږ ملک ته راشه چې ته خپل عزت ویني ستاسو بادشاه په تاسو ډېر ظلمونه کوي چې خط مې ولیدو هغه مې څیرې کړو ورته مې ور واچو او په چغو چغو مې وجړل چې الله زه دې حالت ته راورسېدم چې عیسایانو زما نه تمه پیدا شوه او ناستو مې جړل مې او فکر مې دا کو ما وی چې که په دې حالت کې ته مړ شوې که نه نو نبی علیه السلام به دې جنازې له راشي او قرآن شي او الله دې نه کي کو چېرته په دې حالت کې نبی علیه السلام وفات شو نو بیا خو به د مرګه پورې زما سره څوک خبرې ونه کړي هر سړی به وي چې نبی علیه السلام منع کړی و چې د سر خبرې مه کوئ زه به ژوند څنګه تېروم زه به ژوند بیا څنګه تېروم دې کې بیا نبی علیه السلام دا حکم هم وکړو دې دریو صحابه کرامو پسې سوال جواب ولیکه چې د بیبیانو نه جدا شي دوی د بیبیانو نه جدا شي کعب ابن مالک پسې سړی راغی نبی علیه السلام فرمایي چې د بیبي نه جدا شه وی طلاق ورکم وی نه طلاق مه ورکوه خو نور تعلق په سره نه ساتي جدا دي شه وی ټیک ده دا نور دو صحابه کرام چې دا بوډاګانو دوی بوډاګانو د دوی بیبیانې راغلي نبي علیه السلام لره وی د الله پاکه پیغمبره زمونږ خاوندان خو بوډاګان دي که مونږ د هغې خدمت پرېږدو د پلار کره تې لاړ شو خو به مړه شي نو مونږ ته اجازت شته چې خدمت یې وکړو که نه خدمت یې هم نه کوو نبي علیه السلام ورته وفرمایل وی خدمت یې کوئ خو خبرې اترې به ورسره نه کوئ نور تعلق به ورسره هم نه ساتئ بوډاګان دي خدمت یې کوئ کعب ابن مالک وی زما ښځه چې خبر شوی ما ته وي چې زم چې د نبي علیه السلام نه اجازت وغواړم چې زه مې د خپل خاوند خدمت کولی شم ما ته وی چې بالکل به نه ځي هغه بوډاګان دي زه ځوان یم زه د پلار کره زما تا ته حاجت نشته دی زه د پلار کره زما ستا تعلق ختم تر څو چې نبي علیه السلام فرمایلي نه او زما خدمت ته ضرورت نشته زه خپل خدمت په خپله کولی شم ښځه مې هم د پلار کره ولېږله په کور کې بالکل یوازې ناست یم او سحر ټیم او بالکل سحر وختي وي بره کوټې ته وختم او داسې ناست یم او سوچ کوم چې د الله څه کار دی چې زما توبه قبلوي
الله زما ته څه ضرورت دی؟ ضرورت خو زما الله ته دی. زه جهاد له نه یم تللی، نافرماني مې کړې ده، الله ما ته څه ضرورت لري چې زما دعا به قبلوي؟ په دې خفګان کې ناست یم چې زه به دغه شان د دنیا نه ځم، ما به نبي علیه السلام خفه پاتې کېږي. دا سوچ مې کو، په دې سوچونو کې ناست یم. وی ناڅاپه یو آواز وکړو، یا کعب ابشر، یا کعب ابن مالک ابشر. اے کعب ابن مالک زیر می در باندې، زیر می در باندې. ځکه چې بالکل سحر وختي و چې په نبي علیه السلام دا آیتونه نازل شو، وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم. دا هغه دریو تنو الله تبارک وتعالی توبه قبول کړه چې په هغوی باندې دا پراخ دنیا تنګه شوې وه، پراخ دنیا پې څه شوې وه؟ تنګه شوې وه. 50 ورځې پس د هغې دا توبه قبوله شوه، دا آیتونه الله تبارک وتعالی نازل کړو. نبی علیه السلام وفرمایل وی لاړ شئ په کعب ابن مالک باندې زیری وکئ. وی زه په کوټه باندې ناست وم، جبل سلع ورته ویلی شي، د هغې طرف نه آواز وشو. آواز وشو، یا کعب ابن مالک ابشر، اے کعب ابن مالک زیری می در باندې. دا آواز چې مې اورېد ګیر چاپېره ګورم چې آواز د خوشحالۍ دی، آواز د څه شي دی؟ د خوشحالۍ دی. وی ناستم، یو صحابي مې خواله راغی، ما ته وی چې الله ستا توبه قبوله کړه، الله ستا توبه. وی ځان ته مې وکتل، هېڅ را سره نه و، 2 څادرې را سره وي، دواړه مې هغه ته غېږ ته ورویشتې چې دا دې ستا شوې، په زیري کې دې دا شوې، هېڅ را سره نه و، دغه 2 څادرې وې مې دواړه هغه ته وویشتې دا ستا شوې. او خلک چې په چا باندې زیری وکړي، ویل که زیری ورکړه که نه، دا ثابت دي. ښه، دا زیری ورکول څه دي؟ ثابت دي، دا په شریعت کې شته دی. څوک در باندې خوشحالۍ زیری وکړي، ورکوله څه شي. نو په کعب ابن مالک چې هم زیری وشو، وي ځان ته مې وکتل هېڅ نه، خو دغه 2 څادرې وي، وي د ځان نه مې راټولې کړه او د هغه غېږ ته مې وویشتې. ما ته وایي چې دا واله. وی رالم مسجد نبوي ته، نبي علیه الصلاة والسلام ناست دی. صحابه کرام مال یو تنم را پانسید، یو تنم را پانسید. وی څنګه چې مسجد نبوي ته داخل شوم، صرف طلحه ابن عبیده رضی الله تعالی را منډې کړې. وی ما نه غاړه تاو کړه، په دواړه مخه ښکل کړم، په ژړا شو راته. کعب ابن مالک په وی قسم په الله د طلحه ابن عبیده دا احسان به زه چېرته هېر نه کړم. ما ته یو تنم آواز نه کو، خو چې مسجد نبوي ته داخل شوم صرف دې مال را پاسېدلی دی. وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کېناستم داسې مخامخ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسکی شو، وی ما ته وی چې اے کعب ابن مالک، هغه ورځ مې درته مبارک شه چې مور دې زیږولې، داسې د خوشحالۍ ورځ په تا نه ده راغلې. دغه ورځ دې مبارک شه چې مور زیږولې، داسې خوشحاله ورځ په تا باندې نه ده راغلې. ما ورته وی چې د الله پاکه پیغمبر، الله مې توبه قبوله کړه، خو زه چې پاتې شویم که نه، زه چې پاتې شویم، زه د خپل مال د وجې نه پاتې شویم، دې سوس کړی یم، دې سوس کړی یم. د الله پاکه پیغمبر، زه د خپل ټول مال د الله په لاره کې ورکوم. نبی علیہ السلام راته وی چې کعب ابن مالک ټول مه ورکوه. ما ورته وی چې زه ټیک د الله پاکه پیغمبره، د خیبر په مال غنیمت کې چې کومه ځمکه راته میلاو شوې ده، هغه پرېږدم، نور ټول مال د الله په نوم باندې صدقه. هغه بل صحابي راغی، وی چې د الله پاکه پیغمبر، زه د رشته دارو د وجې نه پاتې شویم، زما رشته دار په دې ورځې راغلي وو، زه به د نن نه بعد د رشته دارو سره تعلق نه ساتم، زه د دوی د وجې نه غذا نه پاتې شویم. نبی علیه السلام وفرمایل وی نه، د رشته دارو سره به تعلق ساتي، رشته دارو سره به څه ساتي؟ تعلق. هغه بل صحابي ورته راغی، وی د الله پاکه پیغمبر، زه د پلان کې باغ د وجې نه پاتې شویم، ما د دې کجورې پخ شوي دي، دا به رانه خرابې شي، د الله پاکه پیغمبره دغه باغ ما د الله په نوم صدقه کو. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل اخو ټیک ده، خو ستا په خپلو خپلوانو کې ډېر غریبانان دي، ستا په خپلو خپلوانو کې د تره زامن دي ډېر غریبانان دي، د هغې باندې تقسیم که، هغې له یې ورکړه، هغه باغ یې په هغې باندې تقسیم کو. غرض مې دا کو چې دا یو غزوه تبوک واقعه راغلې وه
په دې کې صحابه کرامو ډېرې قربانۍ ورکړي دي. دغه واقعه پکې هم د نبی علیه السلام د دریو صحابه کرامو سره راغلې وه. الله تبارک وتعالی د هغې هغه توبه قبوله کړه.